السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو ښه روان وي. یو نوی درس او یو نوی ویډیو ته ښه راغلاست. په دې درس کې یو څو فعلونه تاسو لپاره تشریح کوم چې دا فعلونه هم په ورځني ژوند کې ډیر استعمالیږي او په ورځني ژوند کې زیات استفاده ترې نه اخیستل کیږي. راځئ چې درس شروع کړو. appartenir, appartenir, appartenir تعلق لرل. avancer, avancer, avancer مخکې تلل، پیشرفت کول. empêcher, empêcher, empêcher مخنیوی کول، یعنی د یو شی مخنیوی کول، یو شی ودرول. espérer, espérer, espérer هیله کول، امید لرل. éviter, éviter, éviter ډډه کول یا یو شی نه ځان ساتل. monter, monter, monter معنا ختل. obtenir, obtenir, obtenir ترلاسه کول. porter, porter, porter معنا اغوستل. porter په مختلفو ځایونو کې په مختلفو معناو استعمالیږي. یو معنی اغوستل دی. refuser, refuser, refuser رد کول، انکار کول، ریفیوز کول، یعنی یو څوک یو څه درنه غواړي یا ته نه ورکې، یا مثلا یو شی رد کوي یا هغې نه انکار کوي. ریفیوز کولو ته څه وایي؟ refuser. rendre, rendre, rendre معنا واپس کول. excuser, excuser, excuser بخښنه غوښتل. sauver, sauver, sauver ژغورل، نجات ورکول، سیف کول. déconnecter, déconnecter, déconnecter قطع کول، یعنی disconnect کول. sélectionner, sélectionner, sélectionner غوره کول، select کول. cacher, cacher, cacher پټ کول. consulter, consulter, consulter مشوره ورکول. amener, amener, amener معنا راوړل. vérifier, vérifier, vérifier چک کول. taper, taper, taper معنا لیکلو ته هم استعمالیږي، کمپیوټر ټایپینګ لپاره استعمالیږي او بعضې وختونو کې د یو قسم او ډول معنا هم ورکوي. cliquer, cliquer, cliquer کلیک کول. دا زمونږ درس و. امید لرم چې ورباندې پوه شوي یاستئ او که چیرې کوم مشکل لرئ تاسو کولی شئ چې په کمنټ کې راته ولیکئ چې راتلونکي ویډیو کې د هماغې په باره کې خبرې وکړو. ویډیو لایک او شیر کړئ چې نور ملګرو ته هم ورسیږي.
چینل سبسکرایب کړئ. هر کله چې مونږ یو نوی ویډیو شیر کړو نو تاسو لپاره یو خبرداری درشي، یو نوټیفیکیشن تاسو لپاره درشي او تاسو ویډیو ووینئ او ویډیو څخه استفاده وکړئ. تر راتلونکي ویډیو پورې په خدای مو سپارم. ښه وخت او ښه ژوند ولرئ. په موخه مو ښه.